نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم. سورة العنكبوت یہ وشتم پارات بپندوستم نمبر آیت ممخی رکوع کی دا مشرکان و شبہات دا نبی علیہ السلام پر رسالت بیان شو. اس پدی رکوع کی ہم دا مشرکان و شبہات دا نبی علیہ السلام پر رسالت بیانی. اللہ جل شانہ نبی علیہ السلام تا فرمائی پیغمبر علیہ السلام دی کافران تا اوایا چھ زما او استاسو پا درمیان کی گواہی ورکون کی اللہ دی. اللہ گواہی ورکوی چھ زب پیغمبرم او تاسو گواہی نورکوی اللہ پاک کافی دی. بلد اللہ پاک علم دوم رضیات تی چھ پا اسمانون و پزمکو کی دا اللہ علم اس چیز داغد علم نپنا نشت. بلدہ کافران دی ایمان دی پا بوتانو باند او دا اللہ نا منکر دی دا تاوان کی پراتے. بلدی کافران دا نبی علیہ السلام نا مطالبہ دا عذاب کو کہ چرستا دا دین حق بے اترشتنی پیغمبرن پا منگ عذاب راوا. اللہ جل شانہ نبی علیہ السلام تا فرمائی مادی دا پار دا عذاب ٹیم مقرر کرے کہ چرے دا ٹیم میں مقرر کرے نہیں فی الحال با میں عذاب ورکڑے او کلم چی پدی عذاب رازین و ناسا پا برازینی بخبرم نیو عذاب پا پیراش او بل دیوی چی عذاب نو عذاب که دا دنیا پدی رانش دا جہنم عذاب قاسم پدی باندی دا جہنم عذاب نخو خلاصی دین او بیا دا جہنم عذاب چی دی با دا جہنم پا اورنو پا دی عذاب کی پٹ بھی ہر طرف نا بدی دا پارا اور بھی او دی وقت کی بدی تو اوے رشی داغ عذاب دی چی تاسو پا دنیا کی کم گفتو ستاسو دا عمل او دا کفر بدلا ستاسو دا جہنم عذاب تاستا ملاوی. بیا چکم دا مکی مسلمانان اللہ پاک غیتا ترغیب دا ہجرت کرکے جے اے بندگان تاسو باندے دیزے کہ سخت دنو ہجرتو کی کر زمکہ خو زما فراخت زما عبادت کو کئی علاقہ پریگ نبیا مسلمانان ہجرتو کو اول حبشیتو کو اور بیا مدینی منوری تن ہجرتو کو. بیا دا اللہ جل شانہ دستور او قانون ذکر کی چی پہار چاہ باندے بمرگ رازی وعدہ دا مرگ اللہ پاک ذکر کی چی دا مرگ نفسو خلاصی دن کی نشت. بیا دا مومنانو نتیجہ اللہ ذکر کی چاچ ایمان روڑو او نیک اعمال اکرد اللہ فرمائی زبدی لڑیر خیبت دی او جنتو نورکم او دا خلق تورکوم چی اغی زمان پا دین باندی صبر کری او پا ما باندی توکل کری. او بیا اللہ جل شانہ بل کمال قدرت ذکر کی چی دنیا کے سمر مخلوق دی ٹول لز رزق ورکوم او دیر زناور داسی دی چی اغی زان لخبل رزق اوڑی قدری نشی بیم والا ورکوم اکداش انسانان خبزان لرزق روڑی زناور داسی دی اوڑلو مادم پکی نشتا اغیلم ز رزق ورکوم تاسولیم درکو دا رزق ورکول دا اللہ جل شانہ دا قدرت نخا. بل دا مکی مشرکان ستا مقابلہ کن اللہ دا یوالی انکار کی دی سر مناظر ہوگا دی توی چزمک اسمانون چا پیدا کر نورس حکمے چا پیدا کر دا مکی مشرکان بکوئی چی دا اللہ پیدا کر دی توی چی بیا ولی اللہ نمان دی توی چی دا اسمان دا طرف نا اوبسوک نازل او دا دی مریض مکی نا دا جوندی مزیدات تازہ فصل سوک در کی دا بدی تا توی چی دا اللہ پاک راکل سرد دی چی مشرکان شرک گئی خدا دا غیم عقیدہ و چی دا کارون دا اللہ علاوہ بل سوک نشک ہوئی دی تبیا اوی چی تاسو ولی اللہ نمانی عقل نولی کار ناخری چی ایمان رو او بل دا دنیا پا دی جن باندی تاسو مطمئنی دا دنیا دا جن دا خلوبی ٹوکی آرزی جن
اصل جن خدا آخرت دی هغه جن تاسو اختیار کړئ چې حقیقي زندگی تاسو ته ملو شي او د مشرکانو قباحت چې دی به کله کشته کې سواره شول او ناموافق هوا براغله بیا به چغې الله تعالی چې نجات را تراک ایمان برو او چې الله به نجات ورکړي غرقېدونه به بچل بیا به خپل شرک شروع نو الله جل شانه په دې آیاتونو کې د خپل وحدانیت او د دې مشرکانو د شرک تردید او د خپل وحدانیت د دلایل بیان بل دا مشرکان وی مونږ ایمان نه وروړو اسنه چې خلک په مونږ باندې ظلمونه کوي په مکه کې الله فرمایي مکه خو حرم دا خو امن دی په دې کې څوک بچا باندې ظلم نشي کوي او بل دې الله سره شریکان جوړي دا خډېر وی ظالمان دي الله پاک مبارک وي دا خدایان دي د ځان بوتان خدایان جوړ کړي دا څومره دروغ وي او بیا الله جل شانه فرمایي کم انسان چې زما په دین کې مهنت کوي خپل مشقت کوي دې تمام د جنت او د هدایت دار آسان کو او زمون امداد بد دین کانو خلق سره نو فرمایي قل کفا بالله بیني وبینکم شهیدا تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام کافی دے اللہ پاک ما بین زمو استاسو کی گواہ یعلم ما فی السماوات والارض اللہ پاک پیگی پاغذ چی پاسمان نو کی دی پزمک کی دی والذین آمنوا بالباطل او خلق چی ایمان روڑی دی کافران دی ایمان روڑی دی بالباطل پاکتان و باندی پباطل باندی وکفروا بالله او کفر کی پا اللہ باندی اولئک هم الخاسرون دا کسان بھی تاوانیان دی ويستعجلونك بالعذاب دیتان پجلدے باندے مطالبہ کی دا عذاب ولولا اجل مسمى لجاءهم العذاب کچرن وددوی دا پارا نیٹا مقرر دا عذاب نخام خاف الحال پا دی باندے عذاب راغلی ولا يأتينهم بغتة وهم لا يشعرون او خام خواب رازی پا دی باندے عذاب ناسا پو دی بنکویگی یستعجلونک بالعذاب دیتان پا جلدے باندے مطالبہ کی دا عذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين او یقینا جهنم حاتک ان کی دی پا کافرانو باند یوم یخشاهم العذاب یادکا اور چراغیر بکی دویل العذاب من فوقم دپا صددوینا ومن تحت ارجن اولان دی دخبود طرفنا ویقول او دی تبا اللہ پاک کو فرمائی ذوقو تاسو سکی ما کنتم تعملون عذاب او سزا داغا کارون چی پا دنیا کے تاسو کم کری دی یا عبادی الذین آمن زما بندگانو مومنانو ان ارضی واسعت بے شک زماز بک فراخ دا یعنی ہجرت اکی فإیای فعبدون پس خاص زما عبادت اکی کل نفس ذائقت الموت ہر یو نفس کن کے دم مرگ دی ثم الینا ترجعون بیا خاص من طرف تستاسو واپسی دا والذین آمنوا وعملوا الصالحات وکسان چیمان روڑو عملو کدنے کے لنبوئنهم من الجنت غرفا من بخام خاٹکان ورکو دیتا پا جنت کی بالا خانا تجری من تحت الانہار چبہی بلاند داغید انہوں نہرونا خالدین فیہا دیبا میشی پاغی جنتن کی نعم اجر العاملین دیر خبتر دا عمل کون کو دا پارا عمل کون کے الذین کسان دی صبرو چغی صبر کری پا دنیا وعلا ربیم یتوکلون دی پخپل ربان دی توکل کبی وَكَأَيٍّ مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا او ډیر جات د زند سرونا لا تحمل رزقها ځان لخپل رزق نشو چتولې الله يرزق الله پاک غیتم رزق ورکوي یاګم او تاسو تم درکې هو السميع العليم او د الله پاک اوریدون کې په ذات ولئن سألتم من خلق السماوات والارض کچرت تاسو کې د دوی نه چې چا پیدا کړی د اسمان او زمکي وسخر الشمس والقمر چا مسخر کړی دي تابع کړی دي ور اوس وګمه ليقولن الله خامخاب دوی وی چې الله پاک فانا يفكون بشرت دي اړول شي د حق دينا الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له الله پاک پر خو کوي رزق چاته چوغواړي د خپل بندگانو تنګوي رزق چاته چوغواړي ان الله بكل شيء عليم بشک الله پاک پر سي باندې پیر ولئن سألتم كجرت تپوسو کی پیغمبر علیہ السلام ددوینا من نزل من السماء ماء چانا سوک نازلی دا اسمان طرف نوبو فاحیا بالارض من بعد موتیا فجوندے کی باغی باند ازمکا پس دا مرگ دا دیزمکینا لیقولن اللہ خامخاب دیوی چا اللہ پاک قل تو فرمائے الحمدللہ ٹول صفتن خاص اللہ پاک دا پارا دی
بل اکثرهم لا یعقلون بلکہ اکثر د دوی عقل نه لري وما هذه الحیات الدنیا او ندی دا ژوند د دنیا الا لهو ولعب مگر لوب ټوکې دي وان الدار الاخرة یقینا کور د آخرت چې دی لهي الحیوان خامق حقیقت یا زندگی دا لو كانوا يعلمون کا چې دا خلق کوي دي فاذا ركبوا في الفلك ارکل چې سوار شي دا مشرکان په کشته کې دعوا الله دی را بلی الله پاک مخلصین له الدین پدا سحال کې چې خالص کوي الله پاک د پار دین او خپل دعا فلما نجاهم من البر فسر کله چې الله پاک دې ته نجات ورکړي او چې تدراوتو اذا هم یشرکون ناګان دې خپل شرک شروع کړي لیکفروا انجام داشي چې دې کفر کې بما آتینا په نعمتونو چې موږ دې ته ورکړي دي وليتمتعوا او دې پیدا واخلي فسوف يعلمون فزرد چې دې به پیشي په خپل انجام باندې اولم يروا دې نفي ان جعلنا حرما امنا چې یقینا منګر زول دي د دوی دا خار دا حرم امنا امن والا ويتخطف الناس من حولهم او خلق تختول شي چاپیر د حرمنا افبالباطل يؤمنون آیا په باطل باندې دا مشرکان ایمان وروړي یعنی په بوتان وبنعمت الله يكفرون او په نعمت الله پاک باندې کفر کوي چې شرک کوي ومن اظلم ممن افترى او سوق دی لوی ظالم دا چانه چې تړي علی الله بالله پاک باندې کذبن درو او کذب بالحق یا تکذیب کوي د حق پیغمبر او د قران لما جا ورکل چې وتراشي الیس فی جهنم مثل للکافرین آیا ندی جهنم ټکانا د مشرکان او کافرانو د پاره الذين جاهدوا او کسان چې جهاد کوي مشقت کوي مهنت کوي فینا زمون پلارو زمون په دین کې لنهدینهم سبلنا خامخا من تغید اغی رهنمایو کو رهنمایو کو د نیغلارو د هدایت د جنت وان الله لمع المحسنین او یقینا الله پاک خامخا دید نیکانو خلق سره واخذ دعوان الحمد لله